فإذا امرأة تتوضأ إلى جانب قصر يوزنانا يوجنيم بكوري دا تي أغي دا يو بنغلي دا يو كور با يو قوت كي يو دس كو دا جنت جنت كي دن يو بنغلي دا پا جنت كي دن يو كور دي أو دا كور با قوت كي دا زنانا سكي أو دس كي فقلت لمن هذا ما تبوشك دا ملايكونا چي لمن هذا القصر دا قصر دا چاري دا غلي زبردس قصر دا ديرا خيستا بنغلدا بما تويجي فقالوا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه دا بنغلدا خاص بنغلدا دا عمر بن الخطاب رضي الله عنه جلا بيقول وركي ويجي فذكرت غيرته فوليت مدبرا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويجي دا عمر رضي الله عنه غيرت رتريات شو باش داريك دا زين روته ما جدا خدا غدا كور خزر وابدس كيدلت فبكى عمر وعمر رضي الله عنه فجراش وعليك أغار يا رسول الله يا رسول الله استأسر بزس غيرتكم ودا قسم استاب مخكي زسكم يعني استاب مخكي دا قسم زسنگوكم تغو زمان مشاري تغو زمان مربي تغو زمان پیغمبري تو زما د پلر په ځای ځکه چې یو حدیث کې راځي چې پیغمبر د امتی لپاره پلر په شان مقام لري او زه به څه غیرت وکړم په دې خبرو باندې چې زما هغه ښځې او هغه زنانه او هغه ټولې ستا امتیانې دي دې ځکه په ژړا شو چې دا خبرې زه ستا په مخ کې نشم کول ادب ته وګورې د عمر بن خطاب رضی الله دې ته ادب ده پیغمبر سره ادب ده علماء سره ادب ده مشران سره یو فایده ده ذکر کوم ده یو نیم کشر ده مشران په مخ کې خپل غټي غټي وای یا ده عالم په مخ کې یا ده سپینګیری په مخ کې یا ده پلار او ده تر او ده ماما او ده کاکا په مخ منګه جی منګه نا زمنګه دیشي زمنګه دا زمنګه غلیشه بے ادب مشران په مخ کې څوک ده خبرې کوي کما خبر است ادب بینوی مزول تو یک شران ته مشران با ادب کې د غوی په مخ کې به د خپل صفاتونو د خپل غټ غټی نه وي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عمر بن خطاب وی وی رسول الله استاس په مخ کې موږ داسې خبر دي چې نبل دا مسله ثابت شو اصل بنیادی چې جنت وس شتي دوی مته دا ثابت شو چې عمر بن خطاب رضی الله عنه یقیني جنتی دی یقیني او چې څوک ته انکار کوي نو د پیغمبر د حدیثونو نه انکار کوي لکه شیعگان روافظ وایي چې والعیاذ بالله دا خبرې که ضرورت ما نه محسوسوله ما به کړی هم نه وی خو ضرورت یې محسوسوم وایي په دې امت کې د ټولو نه غټ کافران چې دي هغه دوه دي یو ابوبکر دی او بل عمر دی دا دغه متعی دا بچی چی دی اگوی دا خبری کئی رب العالمین دی بی پا دی مبارک رو جکی دی سی عذاب راولی چی دی طول مخلوقاتو دا پار عبرت وگر سی اللہ سبحانه وتعالی دی آغا جبی او آغا لاسونا و آغا بدنونا چی آغا زمان پا پیغمبر پسی لگیا یا دا آغا پا صحاب کرام پسی و دا آغا پا بیانو پسی رب العالمین دی بی دی سی بیماری راولی چی مرگ واری و مرگ ولی نرازی در وافز نی داشی اگر اصل دشمنان در قرآن و در حدیث او در سنیانو اغدا دی دو پیزنی در اصل دشمنان دی مسلمانان با ملکونو که آمن خراب پولی که مسلمانان و ملکونو که دماکی کولی که مسلمانان یرولی که پا صحاب کرامو پور مزاق کولی که پیغمبر پا شان کی گستاخی کوری که دا ہر سی دا طول جرائم پا دوی کی موجود تھی طول جرائم پا دوی کی موجود تھی اس دیسی کیوں گرہ دا پا صحیح بخاری کی روایت تا پا نور کتابوں نے کم راگلے وی عمر بن خطاب دا پارا پا جنت کسا دا بنگلہ دا و دا خو دا پیغمبر خبر دا دا جنت خو چا لیدلے نہیں دیکھنے بلچا دا خبر بلچو کولم نشی
یی رب العالمین کولی چې ځکه چې دغه جنت او د هر څه دغه مخلوق ته دې خبر دی، یی پیغمبر کولی شي چې الله یې ورته وښایي. بس درې مې څوک کولی شي نشي. هغه پیغمبر وایي وایي د عمر ابن خطاب رضی الله عنه دپاره په جنت کې بنگله ده او دوی وایي نه. استاذو فیصله وکړئ چې پیغمبر رښتیا وایي که دوی رښتیا وایي. بعض راپاسي کې نه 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 منی به دغه به منی. غیرتیان مسلمانان دي، غیرتیان مسلمانان دي. صحابه کرامو باندې د کفر فتوې لګي، غیرتیان مسلمانان دي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیبیانو باندې د زنا بهتانونه لګي. الله سبحانه وتعالی د امت په دې حال باندې رحم وکړي.